مبارکی در تا پا منا در کبو ما خوشحالی دا پا منگرانی نن زما درور دستر بندی دا و مرجانی نن زما درور دستر بندی دا مبارکی در تا پا منا در کبو ما خوشحالی دا پا منگرانی نن زما درور دستر بندی دا و مرجانی نن زما ما درور دستر بندی دا ډېری تیر کړي تکلیفونا نن پورا شو ارمانونا نن پورا شو ارمانونا ډېری تیر کړي تکلیفونا نن پورا شو ارمانونا ننی پورا شو ارمانونا ستا خوب بچی کڑی دیر وقت مسافری دا پا منگرانی نن زما درور دستر بندی دا و مرجانی نن زما درور دستر بندی دا مبارکی در تا پا منا در کبو ما خوشحالی دا پا منگرانی نن زما درور دستر بندی دا و مرجانی نن زما درور دستر بندی دا نن که داستا زوی پیزت شو دا استازانو پا محنت شو دا استازانو پا محنت شو نن که داستا زوی پیزت شو دا استازانو په محنت شو دا استازانو په محنت شو یا هر استاز ور سره کړي ډیر خواري دا په مونګراني نن زما درور دستر بندي دا و مرجاني نن زما درور دستر بندي دا مبارکی در تا پا منا در کبو ما خوشحالی دا پا منگرانی نن زما درور دستر بندی دا و مرجانی نن زما درور دستر بندی دا نن چی فارغ ممدالی شو دیر خممدالی سیو مبارک دیشا ډېر لوی بزرګ او لوی ولی شو ډېر لوی بزرګ او لوی ولی شو نن چې فارغ ممدالی شو ډېر لوی بزرګ او لوی ولی شو ډېر لوی بزرګ او لوی ولی شو د الله په لار کې تیر کړي زندګي دا په مونږ ګرانې نن زما درور